بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ پروګرامینګ فنډامنټل سٹارټ کړی دی. مونږ فنډامنټل چې کوم د پروګرامینګ کنسپټ دی هغه په ډیټیل سره سٹارټ کړی دی. په هغه کې مونږ فی الحال کرنټلی د پوینټر چې کوم کنسپټ دی د پوینټر ویریبل هغه مونږ ایکسپلین کوو. مونږ سپیسیفیک چې کوم پوینټر ویریبل دی د انټیجر، د فلوټ، د کریکټر، د لانګ، د ډبل، د بول دا مونږ وکتل. اوس مونږ ګورو چې مونږ سره آیا د انټیجر، د فلوټ، د کریکټر، د لانګ، د ډبل دپاره مونږ سره که جنرالایز پوینټر چې کومې مونږ سره وایډ دی دا مونږ استعمال کوو. نو دا به مونږ څرنګه استعمالوو؟ په دغه کې په تیر کلاس کې مونږ د انټیجر ټایپ جنرالایز پوینټر ویریبل وایډ وکتلو. په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې مونږ د فلوټ ټایپ دپاره که مونږ سره ویریبل د څه شي که ویریبل مونږ سره د فلوټ ټایپ شي نو د فلوټ ټایپ ویریبل اډرس په مونږ په څه شي کې په وایډ پوینټر کې څرنګه سټور کوو. مطلب مونږ د وایډ ټایپ یو پوینټر ویریبل کریټ کوو، په هغه کې به مونږ څه کوو اډرس د فلوټ ټایپ ویریبل د دغه اډرس په کې مونږ سیو کوو. نو دلته به مونږ مین فنکشن لراو شو. په مین فنکشن کې دننه مونږ څه شی وکړلو؟ مونږ د انټیجر نه بلکې د فلوټ ټایپ یو ویریبل کریټ کړلو. دا به زه دلته ډیکلریشن اول وکم، بیا به زه څه وکم په دغه کې مو انیشلایزیشن وکړو. ګوره دلته مو ډیکلریشن وکړلو. په ډیکلریشن کې مونږ میموري دا څه شی کو دا لیبل کو، دا میموري لیبل شوله او دا مونږ سره ریزرو شي د څه شي دپاره د ون سنگل ویلیو د څه شي د ټایپ دپاره د فلوټ ټایپ دپاره. په میموري کې دا لیبل لوکیشن چې کوم مونږ کریټ کړلو دا د فلوټ ټایپ ویریبل دی. په دغه کې به یو سنگل د فلوټ ټایپ ویلیو دا مونږ څه کالی شو دا مونږ سټور کالی شو. دلته مونږ څه کړی؟ دلته مونږ انیشلایزیشن وکړلو. انیشلایزیشن څه شي ته یی؟ اساین کېدل یو ویلیو. دلته مونږ یو ویلیو څه کړله دا هم اساین کړله څه شي ته؟ دغه لیبل میموري ته. د لیبل میموري مونږ سره په څه نامه باندې لیبل ده؟ په ایکس باندې. نو ایکس مونږ انیشلایز کړله د څه شي نه؟ د یو سنگل فلوټ ټایپ ویلیو نه. بیا دلته مونږ سره د پی ټی آر څه شی دی؟ دا مونږ سره یو پوینټر ټایپ ویریبل دی. اوس په دغه ځای کې مونږ څه کړی دی؟ مونږ د وایډ ټایپ دلته مونږ زه به تاسو ته ولیکم دلته مونږ یو جنرالایز پوینټر د څه شي په د وایډ ټایپ والا د وایډ ټایپ والا په لیبل څه شي سره په لیبل پی ټی آر سره دا مونږ څه کړلو؟ دا مونږ کریټ کړلو یا ورته مونږ ویلی شو چې دا مونږ ډیکلیر کړلو. اوس په دغه جنرالایز پوینټر ویریبل کې دا کیپیبیلیټي شته دی. په دغه کې د چې کوم پی ټی آر دی دا سټور کالی شي ټو سټور any type variable address. نو په any کې د مونږ په کیس کې څه دی؟ د مونږ په کیس کې دا مونږ سره فلوټ دی. نو فلوټ هم په any کې را درومي. نو any fundamental type variable address په دغه کې سټور کېدای شي. نو مونږ څه وکړلو دلته په امپرسنټ سره مونږ د دغه اډرس اساین کړو د پوینټر ویریبل ته. اوس که زه وغواړم چې د دغه پوینټر ویریبل په ترو باندې انډایرکټلی زه د اصل کې په دغه پوینټر ویریبل کې اوس اډرس پروت دی او اډرس یې مونږ سره په میموري کې د یو ویلیو دی. مطلب په هغه میموري اډرس باندې یو سپیسیفیک ویلیو پراته ده. نو که زه وغواړم چې انډایرکټلی دا ډیټ ریټریول وکم د دغه میموري لوکیشن نه نو دغه دپاره مونږ سره ټایپ کاسټینګ ضرورت دی. مطلب چې کله مونږ سره جنرالایز د وایډ ټایپ مونږ سره څه شی وي؟ د وایډ ټایپ مونږ سره د وایډ ټایپ پوینټر ویریبل وي. نو د وایډ ټایپ پوینټر ویریبل نه چې کله تاسو ډیټا ریټریول کو نو په ډیټا ریټریول کې به ته مسټ څه شی کې د دغه به ټایپ کاسټینګ کې مطلب د همغه ټایپ ته. نو دغه مونږ ټایپ کاسټینګ څه شي ته وکړلو؟ د دغه مونږ ایکسپلیسټ ټایپ کاسټینګ فلوټ ته وکړلو. ګوره دلته تاسو کتای شو دغه پوینټر دی د دغه ټایپ کاسټینګ وکړه څه شي ته وکړه؟ فلوټ ټایپ پوینټر ته. مطلب دا پوینټر چې دی دا کنورژن وکړه فلوټ ته. نو دلته به مونږ سره د دغه نه د فلوټ ټایپ پوینټر ویریبل جوړ شي، پی ټی آر به جوړ شي. اوس مونږ څه وکړلو؟ د فلوټ ټایپ پوینټر ویریبل اول وایډ وو. دلته د وایډ نه مونږ څه کړو؟ دا مونږ فلوټ کړلو. په دغه اډرس باندې چې کومه ویلیو پراته ده دا سټیریک مطلب شولو چې په دغه اډرس چې کومه ګوره دلته د فلوټ سره چې کوم سټیریک دی د دغه نه مونږ نارمل ویریبل نه جوړو، دغه نه مونږ پوینټر جوړو د فلوټ ټایپ والا. او دلته چې کوم دا راغلی دی زه اډرس نه پرنټ کم، زه څه پرنټ کم؟ زه ویلیو پرنټ کم. دلته به زه تاسو ته وم لیکم چې ویلیو ایټ. دلته به زه څه وکم؟ مونږ سره په دغه لوکیشن چې کومه ویلیو پراته ده نو هغه ویلیو به ما سره پرنټ کړي. دا به زه کمپایل کم. کمپایل مو کړلو څه ایرر پکې نشته دی. تاسو نه رن کړلو چې رن مو کړلو نو تاسو کتای شئ مونږ سره څه دا ویلیو. اوس که فار ایگزامپل دا ایکس والا ویلیو دلته زه دا ډاینامیک انیشلایز کم. دلته راغلم
بره مو ولیکلو چې سی اوټ دلته مو وکړو چې انټر ا نمبر ما سره به څه وشي په دغه باندې به دا نمبر به په سی ان باندې زه نه انټر کم څه شي ته دا ما انټر کړلو څه شي ته د ایکس ویریبل ته دغه نه بعد مونږ پوینټر ویریبل کریټ کړو او چې ایکس په میموري کې په کوم ځای کې کریټ شو په هغه لوکیشن باندې مونږ سره چې کوم اډرس پروت دی اډرس په مونږ ساين کو دغه اډرس په بیس باندې چې کومه ویلیو پکې مونږ ساين کړی هغه ویلیو دا به زری کمپایل کم ځکه چې چینج به پکې وکړلو دلته ما دا کوډ بند کړی نه دی په ډبل کوډ کې نو ځکه ایرر کوي دا ما ټرمینیټ کړلو دا کوډ دا مونږ سره سټرنګ شولو دغه ځنه ما ختم کړلو کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد به زه څه وکم دا به زرن کم چې رن مکړو موتی چې ویلیو انټر کم او 30 ورکړله انټر مکړلو نو تاسو کته شو چې په دغه لوکیشن چې کومه ویلیو دا مونږ سره څه 30 ده نو مونږ د وایډ پوینټر په ترو باندې فار ایگزامپل دا ز ری کمپایل کا ری رن کا ما ورکړلو 30.5678 دا ویلیو مو ورکړه انټر مکړلو نو تاسو کته شو چې انډایرکټلی د پوینټر ویریبل په ترو باندې مونږ څه وکړلو دا فلوټ ټایپ چې کومه ویلیو دا ویلیو مونږ پرنټ کړله انډایرکټلی ټایپ کنورژن هم وکړلو ټایپ کنورژن مونږ په څه شي کې وکړو دا مونږ دا څنګه کړی شو چې اول ټایپ کنورژن وکړو او بیا مونږ دا ویلیو اساین کړو نو مونږ په آوټپوټ سټیټمنټ کې ډایرکټلی دا چې کوم ټایپ کنورژن کړی دا ټایپ کنورژن هم وکړلو دغه ځای پورې مونږ سره ټایپ کاسټینګ شوی دی دغه نه به د فلوټ ټایپ یو پوینټر ویریبل جوړ شي او هغه پوینټر ویریبل نه په سټریک باندې مونږ څه وکړه ویلیو ریټریول وکړله نو هوپفولي چې د فلوټ ټایپ لپاره مونږ سره وایډ پوینټر چې څرنګه استعمالیږي دغه به تاسو ته د یوز اوس په فیملییر شوي او لږ به تاسو ته آسان شوی که تاسو ته د فلوټ ټایپ پوینټر ویریبل یا د وایډ ټایپ پوینټر ویریبل یوز فار فلوټ ټایپ ویریبل که دا تاسو ته کلیر شوی نو کایندلی کمنټس کې ولیکئ چې اوس مونږ ته کلیر شو که نه وي کلیر کوېسچن وکړئ چې زه تاسو ته په نور اگزامپل سره کلیر کړم جزاک الله خیره